کندهار ملي راډيو تلویزیون ډېر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ په دې هله چې روغ جوړ او خوشاله به ستاسو د ځل بیا د ایبې ونی پاتیر دل سره د آن د خبرونه لاره تاسو درنو چوپړ تازه سویم امید لرم چې د خبرونه تروستي شي بور سره ملتیا وکړي د دې ونی د خبرونه مو له افغان ملي امنیتي ځواکونو څخه د کندهار د اوسیدونکو ملاتړ ته ځانګړې کړی ده ډیر خوشاله ولا ډیر ښه اخلاقي خوزمر روان دروسه کوم بد اخلاقی نه کړی په الحال د کندهار امنیت نسبتا نور ولایت ته ډیر شدی ځکه زموږ ټول امنیتي ارګانونه هغه کې ملي اردو دی ملي پولیس دی امانزم پولیس دی همدارنګه نور امنیتي ارګانونه دی یو د بل په همغږي سره ډیر هڅه او کوشش کوي ترڅو زموږ ټول هیوادوال یو هوسا ژوند ولري دا خو فرق لري په انسان کې د مثال فرق لري ډیر زیات ستاسو مثال شو ځکه چې ښه اخلاق شو ویم او ډیر ستاسو مثال یو څه په صدې ستاسو مثال هغه دا و دا خپل اخلاق له نظر مثال خلکو چې شګړې دي د غوسه خه بدر ویا او بل د سلوک رامسته کی کنه دلته چې د کوم راځي زو سې جام او راغله من د قندار ولایت ته د الله رحم دی امنیت ډیر برقراره دی امنیت شته ان شاء الله موږ د امنیت په فضا کې ژوند کوو ولسی خلک دغه امنیت چې ملي امنیت ځواکونه راولي یا د دې ملي امنیت مسول دي دا د ولسی خلکو د پاره دي کندهار د هیواد په کچه د هغه ولایتونو لړل څخه دی چې د هیواد نورو ولایتونو په پرتله پکې امنیت اډمن او د دغه ولایت اوسیدونکو په اډمن امنیت فضا کې د خپل ژوند شپې او ورځې سبا کوي په کندهار کې افغان امنیتي ځواکونه شپه او ورځ هڅه کوي څو په دې ولایت کې د هغه کسانو مخه ډب کړي چې نامنې تلمن وهي افغان ملي امنیتي ځواکونه په دې ولایت کې شپه او ورځ ګزمې کوي او د ډاډمن امنیت په مخه د خپل اولس په چوپړ کې ولاړ دي کندهار شهریان هم د خپل امنیتي ځواکونو څخه خوشاله دي او زیاتوي چې اوس مهال په کندهار کې د نورو ولایتونو په پرتله امنیت ښه سوی او وسلوال مخالفین نسي کولای چې په دې ولایت کې نفوذ وکړي او هم خپل فعالیتونو ته دوام ورکړي د هغوی په وینا چې د همدې امنیتي ځواکونو د سرشندونو په سبب د آرام ژوند خوندان دي د ورځې په آرام زړه کار کوي او د شپې په خپلو کورونو کې په ډاډه زړه خوبونه کوي کندهار شهریان د خپل افغان امنیتي ځواکونو یادې سرشندنې ستایي او په وینا چې د خپل امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ کوي او په هر حال کې حاضر دي چې ورسره مرسته وکړي و سازیر دم خو ماشاءالله امنیت ډیر شدی په کندهار ولایت کې په زیات په ول په ولسوالیو کې موږ غواړو چې درځي نور امنیت هم شسی امنیت خو سم ډیر شدی خو بیا هم چې ډیر کوشش وسی شسی امنیت ډیر خوشاله یو
ډیر خوشحالي ولا ډیر ښه اخلاقي خو زمر روان دروسې کوم بد اخلاقي نه کړې ډیر خوشحالي زه پښتنه مې دغه ده چې تر دې نور ښه امنیت هم راولي او ډیر اخلاق وچلي في الحال د کندهار امنیت نسبتا نور ولایتو ته ډیر ښه دی ځکه زموږ ټول امنیتي ارګانونه هغه کې ملي اردو دی ملي پولیس دی امانظم پولیس دی او همدارنګه نور امنیتي ارګانونه دی یو د بل په همغږي سره ډیره هڅه او کوښښ کوي تر څو زموږ ټول هیوادوال یو هوسا ژوند ولري او د هغو د هوسا ژوند درلودلو لپاره دی خپل شپه ورځ هڅه او کوښښ کوي او همدارنګه موږ ډیر زیات د امنیت ارګانونو څخه همدا هیله لرو چې دوی نور هم هڅه او کوښښ وکړي تر څو د هغوی هیوادوال یو ډیر هوسا ژوند ولري او دوی وکولی سي خپل روزمره یا ورځنی کاروبار ته رسیدګي وکړي او همدارنګه هغه ځوانان چې تحصیل کوي هغه کسان چې دوکانداري کوي او نور کاروبار کوي هر یو خپل کار ته ورسیږي او بیا هم د امنیت ارګانونو د مشرانو څخه دا هیله غوښتنه لرو چ ها ځین په امنیت ارګانونو په چوکاټ کې نه پاسکور کې او هم په نور امنیت ځواکونو کې داس خلک اشخاص پیدا کیږي چې په ځین حالات کې په ځین ځایونو کې خلک زوري او د خلک د زورولو سبب کیږي چې دا هم دا خپل د دې سبب یا پایلې موږ غوښنه خلاصه شوې دي په همدې خاطر خلک د حکومت څخه یا هم د امنیت ځواکونو څخه لږه فاصله نیسي ټول ځوانان باید یوازې نه زنه بلکې ټول ځوانان لپاره دا ضروري او مهم دی چې د خپل امنیتي ځواکونو تر شا ودرېږي او د خپل امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ وکړي ځکه که چیرې موږ ځوانان د خپل امنیتي ځواکونو سره ملاتړ ونه کړو او د هغو تر شا ونه درېږو هغو په هیواد سره هېڅکله نسي کولی په هیواد کې امنیت راولي سوله راولي او زموږ لپاره د هوسا ژوند کولو زمینه برابر کړي زمور تاسو چې مثال ورته وګورو در نولو ځایو چې دي په کندهار کې اوس هم دغه چې ده یو څه ښه ده خو بیا هم د امنیتو والا څخه چې ویل کېږي چې مثال کندهار کې ښه ده بیا هم هغسې حالات نشته مثال د چرکیاني حالتونه چې دي په کندهار کې اوس هم پیلن روان دي شروع دي او بل زموږ تاسې یو څه کدار کې که چېرې تاسې زموږ تاسې پولیس ته وګورو یو څه بېغوري لري د دې په بېغوري په ساحه کې دغه چرکیاني ټیم رامنځته کېږي د دې بېغوري په ساحه کې که چېرې د دوی د هغه بېغوري ته خپلې بېغوري ته نظر وکړي د دې حالت په نور حالت شې په کندهار کې دا خو پارک لري په انسان کې د مثال پارک لري ډیر ځای ته ستاسو مثال شو ځکه چې ښه اخلاق شو ویم او لري ستاسو مثال یو څه په دې ستاسو مثال هغه د و د خپل اخلاق له نظر مثال د خلکو چې شګړې دي د غوسه خه بدر ویا او بل د سلوک رامسته کې کنه خو دو خلکو نوم په بدیږي خو دې زیات په دې ډیر شته دلته چې د کوم راځي زه اوسېږم او راغلی یم د کندهار ولایت ته د الله رحم دی امنیت ډېر برقراره دی امنیت شته دی انشاءالله موږ د امنیت په فضا کې ژوند کوو هیڅ نوه مشکل تر دغه دمه موږ د یو ارګان له لورې هم نه دی لیدلی ماشاءالله د موږ سره ډېر زیات خوشحاله یو په هر اړخ کې د عوام سره مرسته کوي کومک کوي د هغوی سلوک او د هغوی د ژوند طریقه د وګړو سره ډیره په ښه اندازه سره ترسره کیږي هم څنګه زه د ملي اردو یادوري کوم کله چې موږ سفر کوو د هغې ځای نه راځو په تلاره کې د دوی کړنه چې د مسافرینو سره ووینم رښتیا هم د ستایلو وړ ده موږ ترېنه ډېر زیات خوشحاله یو ځکه چې هغوی کله موږ ویني یا کله لاره بنده وي یا په کوم ځای کې زموږ هیواد خو ډېرو ستونزو سره مخامخ دی یا کوم ځای کې ماین وي یا نور مشکل وي کله چې موږ ولاړ یو یا دوی راغلي وي یا موږ ودرېږو مثلا د دوی تر منزل ته کله بم یا نور مسایل وي کله چې دوی موږ ګورو د دوی موږ سره ډېر ښه اخلاق کوي ډېر ښه سلوک کوي داسې سلوک کوي چې موږ د هغوی څخه ډېر زیات خوشحاله یو تقریبا که زه وایم هغه اوله لسیزه که چیرته نظر وکړو راځو دغې لسیز ته نو نسبتا د پخوا څخه اوس اتیا فیصده زما په نظر سره ډیر زیات په خپل مسلک کې پیاوړي دي او الله تعالی دې وکړي چې دغه اتیا فیصده یې سل فیصدو ته ورسیږي په عمومي خو په کندهار کې امنیتي وضع ښه ده خو بیا هم په داخل کې یو څه ستونزې رامنځته شوي دي چې هغه ډېر علتونه درلودلی سي یو د لومړنۍ علت یې د موسم بدلون دی یا د په اصطلاح باندې د ګرمۍ رارسېدل دي چې په ګرمۍ کې هر کال تجربه ثابته کړې ده چې امنیتي پیښې زیاتیږي او خصوصا مخالفین چې دي هم په شور کې کیږي او په خوځښت کې راځي
نو د دې سره هم امنیتی پیشي زیاتیږي، امنیت خرابېږي څنګه، او د دې تر څنګ ځینې وخت پولیس هم یا د ښار د امن نظم ساتونکي چارواکي چې دي هغه هم خپل پوځي پوکي بي غوري کوي، د دې د وظیفې د بي غوري له امله او د تدابیرو د سم تدابیرو د نشتوالي له امله ځینې پیښې رامنځته کیږي امنیتي، چې دا هم د په امنیتي کې لوی لاس لري او د دې څخه هم بي امنیتي رامنځته کیږي. خو په مجموع کې د کندهار امنیتي سیستم چې دی امنیتي وضعیت چې دی دا سم دی. د جلب و جذب مراکز ته د پولیسو د پاره او همداراز د ملي اردو د پاره، نو د وخت په تیریدو سره او د کلونو په اوښتو سره طبعاً هلته نوي پولیس نوي د ملي اردو سرتیري جذبیږي او هغو ته زده کړو او ټریننګ ورکول کیږي، نو دغه د امنیتي وضع په بهبود کې او په شوالي کې رول لري. نو زه د پخوا په پرتله باندې زموږ سره مرستې هم په دوامداره توګه سره مرستې د زموږ د دوستو هیوادونو مرستې شته، نو د دې څخه انسان ویلی سي او دا فکر کولی سي چې امنیتي وضع د پخوا پورې د دوی د شمېر په زیاتوالي او د ټریننګ او د زده کړې په شوالي سره دغه امنیتي وضع چې ده ښه شوی ده. کندهار شاریان دغه راځي ته وی چې اوس مهال افغان امنیتي ځواکونه د پخوا په پرتله پیاوړي سوي او همدارنګه مسلکي زده کړې هم ترلاسه کړې دي. هغوی دغه راز له افغان امنیتي ځواکونو څخه غوښتنه کوي چې نور هم د خپلو خلکو خدمت ته په رښتینې ډول باندې ملا وتړي، او هغه کسان چې نه غواړي زموږ په هیواد کې سوله راسي او د جګړې اور ته لمن وهي ورته غاښ ماتوونکی جواب ورکړي. اوس خو ډېر پیاوړي سوي دي، په زیات بیا نظمیامه او ملي اردو سپیشل فورس وو چې ډېرې سپارتي کړي او داسې چاپې هم ویل کېږي. په یارانه مارکېټ هم چاپول سوه، د یولس د یوې څخه بیا ته دولسو بجو پرې نه دي، چې امنیت ستاسې خوښه دي. امنیت زموږ ډېر خوشحاله یو. نسبت خوا ته که چیرې موږ وګورو نسبت خوا ته اوس ډېر زیات امنیتي ځواکونه مسلکي سوي دي، خو بیا هم کله کله چې موږ په ښار او بازار کې ګورو او یا هم د ښار څخه وځو د باندې په ځینو ځایو کې موږ داسې په امنیتي ځواکونو په لیکو کې داسې کسان وینو چې اوس هم هغه کوم مسلک یا تربیه تعلیم چې باید دوی ته ورکول سوي تر اوسه نه دي ورکول سوي، ځکه نو هغه خلک بیا د نورو هیوادوالو سره داسې غیر انساني برخورد ورسره کوي چې موږ هم په راتلونکي هیله لرو چې د همدغه کارونو مخه هم ونیول سي. که چیرته دا اوسنی حالتونه چې دي، که چیرته په دا حالت کې د ولس او د ځواکونو ترمنځ همغږي سي، دا حالت چې کوم ورته اوسنی حالت لرو دا حالتونه به هم چیښ سي، ډېر مخته ولاړ سي، یعنې ډېر به ښه والی پکښې راسي په دا حالتونو که چیرې همغږي رامنځته سي. پیغام ورته لرم چې زموږ د هیواد لپاره، زموږ د جنګ ځپلي هیواد لپاره ډېرې زیاتې هڅې وکړي، تر هغه پورې چې زموږ هیواد د نورو هیوادونو په شان باندې پرمختللی اوسېږي. او زموږ خواست د حکومت د چارواکو نه دا دی چې په اړوند خپل مسلکونو کې د غور وکړي او تر څو دغه موږ عمده ستونزې له منځه لاړې شي. فرق تفاوت شته دی، افغانستان څلور دېرش ولایتونه لري، مختلف وګړي دي. هغه ولایتونه چې په هغه کې حکومت میشت دی، د دوی ترمنځ همغږي سلو کې 100% ده. اما ځینې داسې ولسوالۍ او ځینې سیمې لرو چې هغلته حکومت نشي کولی چې دوی خپل فعالیتونه وکړي او هلته حاضر شي، نو نسبتاً زما په اند سره هلته به د طالبانو د حکومت ترمنځ همغږي نسبتاً د ښارونو او د هغه ځنه چې حکومت میشت زیاته وي. د ملي امنیت د ټولو ځواکونو کاغه پولیس دي، ک خپل د ملي امنیت مثلا د استخباراتو څنګه ده، او کیا مثلا د ملي اردو سرتیری دي، د دوی تر مابینز باید امنیتی پلانونه د شریک سي، او دوی چې کوم ځای عملیات کوي دا باید ټوله په مهنګي باندې عملیات وکړي. د دوی د عملیاتو موثریت هم زیات شوی، او مخالفینو ته به
ثابت سوی چې زمش په مقابل کې یو داسې قوا یو داسې ځواک موجود دی چې موږ ته په اصطلاح باندې غاشمتون کې جواب راکولای شي. نو دې تر مابین هماهنګي او همغږي چې ده سل په سل کې یا سل په ساده مهمه او ارزښتمنه ده. ولسی خلک دغه امنیت چې ملي امنیت ځواکونه راولي یا د دې ملي امنیت مسول دي دا د ولسی خلکو لپاره دي. نو کچيري هغه کسان چې دغه امنیت د ځواکونو په غاړه باندې کچيري هغه خلک خپل همکاري نه کوي نو دا داسې دی لکه 50% چې نو امنیت خرابي. 50% خلک باید همکاري وکړي او 50% باید د امنیت ځواکونه چې دي دا خپل پلانونه سره منسجم کی او هم ژغی تر مابین موجود دي نو بسل فساد امنیت را منستسي کچيري ولسی خلک د ملي امنیت ځواکونو سره مرسته ونکي نو دا په هر حالت کې په هر هیواد کې او په هر شرایطو کې د امنیت چدي او د امنیت لپاره هڅه چي د دانیمګړې ده. لکه مو وخت چې امریکایي ځواکونه له افغانستان څخه په وټول پیل کړي په افغانستان کې وسلوال مخالفینو خپل فعالیتونه هم چټک کړي خو د دې سره په څنګ کې افغان امنیتي ځواکونه هم دومره پیاوړي سوي چې د خپل خاور څخه په خپل دفاع وکړي او چاته د دې اجازه ورنه کړي چې په یوادنن کې د افغانانو ژوند ته خنډ پیش کړي. د کندهار ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو د دې ونې د خبرونو پرمدي ځای پاتې رسیږي. د ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرخه.